زکه ستا ور بلا پوری نرسی وس پر دی تر بلا پوری نرسی زکه ستا ور بلا پوری نرسی وس پر دی تر بلا پوری نرسی او سوک چې د ظالم خلاف आवाज چتی سوک چې د ظالم خلاف आवाज چتی هاغه تر منزله پوری نرسی او چغه ووم چې رونه یو منګ لارو بار چغه ووم چې رونه یو منګ لارو بار او غاغ می تر کابل پوری نرسی او ستا نامه با بل چارانه ناغستا ستا نامه با بل چارانه ناغستا لاس می تر ازل پوری نرسی او نور د دنیا غم ظاهر په مخه کو نور د دنیا غم ظاهر په مخه کی او شعر تر غزل پوری نرسی